السلام علیکم ګرانو ملګرو. دا وګورئ دا اوبو لیول دغه دی، اوس فلحال دغه پرونه زیاتې شوي دي د خیره، او دې خوا دې اوبو ته وګورئ دا بالکل روډ ته راغلي دي. دا وګورئ تاسو د اوبو حالات کتی شئ. دا اوبه چې دی نو پرونه زیاتې شوي دي. او دا اوبو لیول وګورئ دا نن پرون 35 او نن 36 شوی دی. دا پرون نه بل ورځ 28 که نه اصل کې بچ دی والته د کنډرو غر سره یاد کوم وایي دا چې دغه شلیدلې نو شا طرف وضو ځای نه راغی نو هغې هغه راواورېد هیله روانې نری نری روان دي دا په نوښار کې اکسایز دفتر دی چې ټول ډوب پروت دی. سیند غاړې ته چې څومره دغه وو نو هغه ټول ډوب شوي دي. وګورئ وته دغه ورکشاپونه دي ټول. دا د نوښار چوک دی، یوټرن دی او یوټرن سره دا ورکشاپونه دي، دا هم ټول ډوب شوي دي. تاسو ته فوجي فاونډیشن سکول وښایو. نوښار ده، ډېر سوی حالات دي.
خدای بخیر خیر دیجیے ٹھیک ہے خیر جی. بالکل مہربانی اللہ شکر دی هغه د کابل ریډي دغه ورسېدله ها اوبه خو پرون نه زیاتې شوي دي یاره اوبه خو مې پرون نه زیاتې شوي دي تا ټول شبه صحیح که نه نو شبه که نه دا دې وخت کې زه نوښار نوي پل له پاسه ولاړ یم او دې وخت کې تاسو دا حالات کتی شئ دا د تبلیغي مرکز حالات دي دا وګورئ ورته پولیس والا هم چې دی نو ټولو پسې شوي دي دلته اړو څوک پرېږدي نه خو بیا هم لګیا یم ویډیو جوړوم ریکویسټ مې ورته وکړه چې یو 2 منټه راته ویډیو پرېږده دا حالات دي الله دې مخکې خیر کوي بس حالات ہیں نوشہرہ کے فی الحال آج 28 تاریخ ہے اور 28 تاریخ کے صبح 7:30 بجے ہیں یہ کچھ لائیو ویڈیوز میں نے آپ کو دکھائے ہیں اللہ آگے خیر کرے سنا ہے کہ کابل سے اور سوات سے مزید ریلے بھی آ رہے ہیں مزید بارشیں وہاں پہ متوقع ہیں تو اللہ بس آگے خیر کرے آپ سب بھی مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملیں گے پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ایک نئے ویلاگ کے ساتھ کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ